قدر اساتذه کرام او د دې علاقې معماران هغوی را غواړم چې د 9th او 10th کلاس علاقانو ته هغوی په خپل لاس باندې رایه واړونه ورکړي خو د دې خپل اساتذه کرام په تمې دا درخواست دی چې د دوی په احترام کې صرف اساتذه کرام ودرېږي نو رضا غواړم عنایت الله خان صاحب او مهربان خان صاحب چې هغه راشي او وفیق الله 9th A فواد الله 9th B مشتاق 10th A او زاهد الله 10th B دیو دی راشی او دیو نے پر انعام حاصل کیا زاہد اللہ نے انسید ہم راشی او داو میرے لم خان سے مجھے پر انعام حاصل کیا او پٹن سی کی محمد حسین جزاک اللہ دیو دپارہ یو شعر کہ باند در تلوے کم کہ جہان در تلوے کم داز تنہا پریم کہ جہان در تلوے کم شیخ ولا غلط ہو عمر دیو دپارہ دا بنا لے کلا دجے نو اس کو ز خپل خو استاد محترم تو شاہد سیتا او شمس الحق سیتا دعوت ورکوم چې هغه راشي وسیم سجاد تنسی سیف اللہ تنبی صادق شاہ تنبی محمد قاسم تنبی دیو جی ردیو پلاس پانے پر ایوارڈ منصول